د حضرت خواجه پیر سبق بابا جی نور الله تعالی مرقده قول مبارک ته چی په سلوک کې ترقی په دریو سیزونو راځي، په ذکر، مراقبه او رابطه. اوس که د سالک ذکر او د مراقبه عمل کم هم وي، خو چې دی د خپل شیخ او مرشد سره مسلسل په رابطه کې، نو دی بیا ترقی کولی شي. او اوس خاص کوم نوموړي شاعر یاد مدح خان او د خانقاه پیر سبق شریف د محفلونو ښکلا اصرار د معیارو ته چې هغې راشي او نتخانی وکړي. اصرار د معیارو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي حسي قدرتي رابا سبحان اللہ ہوا ہے گریا لکھ پشور باندھے فصورت اخلاص کے قل ہو اللہ احد احد سرا یومیم کا بیا سلور حرپ احمد دے احد سرا یومیم کا بیا سلور حرپ احمد
احمد دے مقدار دا حسن نشدا بے مقدار دے خیستا او مکڑا کوتا ہی زما دلدار دے خیستا دا کڑے لگا ہوا ہے پشو مکڑا کوتا ہی زما دلدار دے خیستا او مکڑا کوتا ہی زما دلدار مکڑا کوتا ہی زما دلدار دے خیستا قران کے رب اعلی